السلام علیکم ملګرو فنانو ویډیو کو بزتا است خیمه چې تاسو به د خپل فیسبوک آی ڈی پیج ته څنګه اړوي کوم آی ڈی چې تاسو استعمالوي نو دغه آی ڈی به تاسو خپل پیج ته څنګه اړوي کچرته تاسو ته څوک پرن ریکوست کوي نو تاسو به هغه فالو کوي خو تاسو به دغه نه مخکې کار وکړي چې تاسو به په خپل آی ڈی کې پالو آپشن آن کوي او کوم ملګرو له پالو آپشن آن کولو طریقه نه ورځي نو په ډسکرپشن کې به تاسو ته یو لینک میلاو شي نو په دغه لینک چې تاسو کلیک والی نو تاسو ته به ون در کار فاغه کې میلاو شي تاسو به په خپل آی ڈی باندې پالو آپشن چې آن کوي او تاسو سره پال ور درسوي نو تاسو ته به د فیسبوک د سایډ نه یو نوټیفیکیشن راغلی وي دغه نوټیفیکیشن باندې چې تاسو کلیک والی نو تاسو آی ڈی به پیج ته واوړي نو بیا که تاسو خپل آی ڈی ته ریلس خیجوئ کم شارټ ویډیوګانې چې خیجوئ دغه به تاسو هغې ته خیجوئ او بیا تاسو ته به سټار آپشن میلاو شي او دغه سټار چې تاسو ته میلاو شي بیا به تاسو ته خلک سټارونه درکوي او د هغې نه به تاسو ته روپۍ راځي او دغه ریلس چې کوم دي د دغې به تاسو ته بونس ملاوي او بیا تاسو خپل آی ڈی نه روپۍ ګټلی شئ نو غونډې کار دته په دې نننۍ ویډیو کې خیمه نو کې ویډیو خوښه شه لازمي د ملګرو سره شیر کړئ که تاسو زموږ چینل نه وي سبسکرائب کړی مجیب اکمل آفیشیل چینل وسه سبسکرائب کړئ که دا ویډیو تاسو په فیسبوک پیج باندې ګورئ د فیسبوک پیج وسه پالو کړئ ځکه چې موږ داسې ښایسته ښایسته ویډیوګانې د خپل فیسبوک پیج نه اپلوډ کوو نو زه د ویډیو طرف ته ویډیو شروع کوو لائن چې تاسو ښکاري کوم پروفایل چې تاسو ښکاري کنه په دې باندې کلیک والی او په دې خپل پروفایل باندې به کلیک والی په پروفایل لیک لیک واغ سو بیا تاسو ته دا تھری ډاټ ښکاري په دې باندې به کلیک والی نو دلته به تالی دا آپشن درکړی ټرن آن پروفیشنل موډ تاسو به خپلې اډۍ نه چیک کړئ که چېرته ستاسو په اډۍ کې دا یي نو دا اوس پیج ته اوښتی شي په دې باندې چې تاسو داسې څنګه کلیک والی نو دې ځکې نه به تاسو ټرن آن ووهئ چې ټرن آن هم ووهو دا اوس لږ لوډینګ کوي زه به لږ انتظار وکړئ نو دا ستاسو د آی ڈی چې کومه ده دا به اوس پیج ته واوړي دې ځکې نه به تاسو اوس ډن ووهئ تاسو چې څنګه ډن ووهئ ستاسو آی ڈی چې کومه ده دا اوس پیج ته واوښتله نو تاسو که اوس ریلز اپلوډ کوئ یا نور ویډیوګانې اپلوډ کوئ نو ستاسو ته به اوس د هغې بونس میلاویږي تاسو ته به روپۍ میلاویږي نو په دغه طریقه باندې ملګرو دا تاسو وینئ ستاسو دلته چې اوس کوم دي 4900 فالوورز دي او ون کې چې دا کوم تاسو ښکاري دا تاسو فالو کړي نو ستاسو پیج مکمل ستاسو آی ڈی چې کومه ده دا مکمل پیج ته واوښتله نو تاسو ته به اوس که ستاسو ته څوک فرینډ ریکوست کوي نو هغو ته به ستاسو د آی ڈی چې کومه ده دا به ورته یو پیج ښکاري او د دې ځکې تاسو کریئټ ریلز تاسو څنګه دې باندې کلیک والی نو تاسو به ریلز اپلوډ کوئ اوس دته 15 سیکنډ ویډیو چې تاسو دې ته اپلوډ کوئ نو تاسو ته به اوس بونس میلاویږي نو په دغه طریقه باندې تاسو خپل آی ڈی نه پیج ته اړولی شئ مهرباني یار شکریہ مجیب اکمل صاحب